بسم الله الرحمن الرحیم. زه سلیم احسن. څو ورځې مخکې ما پوسټ لګولی او هغه پوسټ کې دا خبره وه چې په سوات کې داسې سکولونه او ادارې هم وي چې هغوی به ماشومانو ته ټریننګ ورکول او هغه و د شپږم نه واله لسمه پورې. د دې ماشومانو شپږم د کلاس نه واله د لسم د کلاسه پورې ماشومانو ته به ټریننګز ورکول او هغوی به بیا مختلف ایریاز ته بوتلل او د هغه تربیت چې په هغې کې به مزید نکار راوستو. نو په هغې کې گورنمنٹ های سکول نمبر 4 مولا بابا د هغې نوم به سرپرست زه دې وجې والم چونکې زه د هغې سټوډنټ وم او 1995 کې اونلي ځل هغې موږ د هائکنگ او د ټریکینګ دپاره بوتلو. کوکړۍ به تاسو ته معلومه وي سیدو شریف نه مخکې لاړ شي کوکړۍ د کوکړۍ کې به موږ پیدل کوز کړو او د هغه نه موږ ټریکینګ شروع کړو. نو بعض اوقات یو څو پیرې خو مونږ هایکنګ لای مین روډ باندې هم بولیو خو بیا د هغې نه پس یې مونږ لاندې خوړ ته کوز کړو. په دې خوړ کې بوتلو او هغه کم مرغوزار ته نږدې کم ایریاز چې وو هغې ته به یې نږدې راوخېجولو. نو د دوه درې پیرې هایکنګ نه پس به بیا علم طرف ته هم بوتلو او د علم نه علاوه بیا چې به کله دا هلکان لږ ډېر تکړه شو نو د سمر کیمپ په لګېدو جولای کې نو هغې دپاره به موږ کالام ته بوتلو. کالام کې به سمر کیمپ یا چکر له به لاړو او د هغې نه بویون ته به راوختو او د بویون د تله راتله چې به دا مکمل پیدل بو. د هغې نه پس چې به کله دا هلکان مزید ټرین شول نو هغه کسان چې دي هغه به یې د منګلور د پل سره کوز شول او ډېر کافي کسان داسې دي چې هغوی ته به دې په باره کې معلومات وي او زموږ سره په هایکنګ کې هغوی شامل وو. بیا به یې د منګلور د پل سره کوز کړو او د هغې نه به د بوت کټ ته به رالاړو. دا ټول فاصله یا دا ټول ټایمنګ چې به و دا به ټول پیدل و. د دې نه پس بیا مې شیخ بابا پورې به لاړو. نو د دې هلکانو به دا قسمه ټریننګز کول او د دې نه علاوه بیا به یې دوه درې اپشنز دا هم راکړل چې زمردو کان په ویښ کې به یې کوز کړو او په زمردو په کان باندې به یې ور واړولو فضا کټ ته. ټیک ته جي. نو دغه شانتې د بوت کړۍ دا کوم مناظر چې دي دا به یې راباندې هم کتل چې بوت کړه نمبر